یو شمیر کابل خریان د خار په بیلابیلو سیمو کې د ځینو شرکتونو لخوا د نوري فایبر او برېښنا مزو د لیګ لپاره د لارو له ویجاړېدو شکایت کوي. دوی وایي چې شرکتونو د پروژو تر بشپړېدو وروسته بیا ځلې ویجاړ شوي ځایونه او لارې په معیاري توګه نه جوړوي. میکنه بازی را پس خاک را پر میکنه، موز سر از یاو پرتی ای پایین میشینه. سمتایی که در رویز چی میشه و اوایی میمانه. یک تایر موتر سرش که میکلش پایین میشینه. دولت من خواهش داشته در کم جایی مثلا شکایی اگه زر تر زر بیرت جول سی. چون سی اواد کابل دیر آلو داده باران و اغم نست اوا خراب ده نو خواهشم داگه داشته پا دیکر دیر توجه وکیی. لبل خو د کابل خاروالی مسولین وایي چې هغه شرکتونه چې د پروژو د پلی کولو په مخه عامه ځایونه او لارې تخریبوي او بیا یې نه رغوي قانوني چلند به ورسره وشي. هر کسی که در هر جای شهر کابل کندن کاری میکنه مطابق با قانون اونا پس دوباره اوجا رو باید ترمیم کنن و بعد از ترمیم هم زمانتشان برای یک سال پیش شهرولی کابل خواهد بود که دوباره در سایه اتفاقات و تغییرات ایجاد نشه و کسی که در این راستا تخلف بکنه مطلقا از طرف شهرولی کابل به نهادهای عدلی و قضایی معرفی میشه. په همدې حال کې د کابل خاروالی په تیر یو کال کې د دې ښار د ښکلا او رغونې په برخه کې له 130 څخه زیاتې زیربناوې پروژې بشپړې کړې دي.